د مینا ټي وی چینل درنوریدونکو سلام ستړي مشي وخت مو بخیر دی سات خبري ټولګه ته خراغلاست عمران خان وایي د طالبانو نظام چپکی دو کې پاکستان د غرب سره په پوره معنا مرسته وکړه خو په بدل کې غرب نه یوازې دا چې پاکستان ونه نازاو او مرستې ورسره ونه کړې بلکې پاکستان یې د ترهګرو ځالې په نوم بدنام هم کړ هغه دا خبرې د غربي هیوادونو د هغې غوښتنې په ځواب کې کړي دي چې ورڅخه یې پر اوکراین د روسیې یرغل غندل غوښتي وه ډاکټر نعیم سراجالدین حقانی ته پر قرآنی غلطۍ غوسه دی د طالبانو د قطر دفتر ویان ډاکټر محمد نعیم وروسته له هغې چې خلیفه سراجالدین حقانی د قرآن په یوه ډېر آسان آیات شریف کې اشتباه وکړه او هغه یې غلط ووایي ډاکټر محمد نعیم له ټولو طالبانو وغوښتل چې د دوی مخالفانو یا یې په تعبیر دښمنانو ته د طالبانو پر ضد بهانې مه پیدا کوئ خلک انتقاد کوي چې خلک انتقاد کوي چې سراجالدین حقانی په کلونو کلونو د قرآن له ادرسه زرګونه کسان ووژل خو خپله یې آن زده خو خپله یې قرآن هم زده نه دی بزنس انسایډر وایي د افغان بحران مسؤول جو بایډن دی وروسته تر هغې چې د امریکا ولسمشر جو بایډن د افغانستان له مالي شتمنۍ نه یوه برخه یې د سپتمبر 11مې پیښې قربانیانو ته ځانګړې کړې ده په افغانستان کې دننه او بهر یې تون غبرګونونه راوپارول بزنس انسایډر هم په خپل تازه راپور کې په افغانستان کې روان بشري او اقتصادي بحران ته په اشارې ویلي چې د بایډن وروستۍ پرېکړه دا ناورین لا پیچلې کړې دی راپور کاږي چې د بایډن دا پرېکړه طالبان نه بلکې عام افغانان زیانمنوي په راپور کې د کارپوهانو له قوله راغلي چې که چېرته بایډن له خپلې پرېکړې پرشان نه شي نو ممکن افغانستان له یو نه جبرانېدونکي بشري بحران سره مخ شي چې دا به له افغانانو سره د بایډن تر ټولو ستره جفا وي راپور کې وړاندې راغلي چې افغانان د سپتمبر 11مې پیښې سره هیڅ تړاو نه لري او دا پیسې چې د افغانانو حق دی باید له کوم قید او شرط پرته بیرته افغانستان ته ور وګرځول شي د پښتون ژغورنې غورځنګ یا پی ټی ایم مشر منظور پښتین ویلي دي چې د سند ایالتي حکومت ورته ډاډ ورکړی دی چې د یاد تحریک یو مخکښ مشر او د قومي اسمبلي د غړي علي وزیر د خوشي کولو په ګډون یې په کراچۍ کې د پښتنو د نورو غوښتنو د منلو ډاډ ورکړی دی نوموړي مشال راډیو ته وویل چې که حکومت له موافقې سره سم علي وزیر خوشي نه کړي نو بیا به احتجاجي پرلت پیلوي یاد غورځنګ د فبروري له 14مې راهیسې د سند اسمبلي ودانۍ مخې ته احتجاجي پرلت وهلی دی هلته د سند حکومت ویان مرتضی وهاب او د انرژي چارو وزیر امتیاز شیخ د مارچ پر 1مه ویلي چې له پی ټی ایم سره یې د واکمن پیپلز ګوند مشر بلاول بوټو په لارښوونه مذاکرات وکړل او ژمنه کوي چې موافقه به بشپړه عملي کوي ټاکل شوې چې دواړه خواوې د مارچ پر 1مه موافقه ولیکي روسیه وایي امریکا په اوکراین کې د بیولوژیکي جګړې لپاره ویروسونه ساتل د روسیې دفاع وزارت وایي چې په اوکراین کې د امریکا له لورې تمویل شوو بیولوژیکي لابراتوارونو کې د بیولوژیکي جګړې لپاره ناروغۍ او ویروسونه ساتل کیږي د روسیې د دفاع وزارت ویان زیاته کړې ده چې ځواکونو یې په اوکراین کې د امریکا له لورې تمویل شوي بیولوژیکي لابراتوارونه موندلي دي چې پکې د بیولوژیکي جګړې لپاره ناروغۍ او ویروسونه ساتل کیدل نوموړي څرګنده کړې ده چې دوی حاضر دي دا شواهد د ملګرو ملتونو په واک کې هم ورکړي د وزلوبې د دریم پړاو سیالۍ وتلولۍ د کندهار لوبډلې وګټله دا سیالۍ چې پلازمېنه کابل کې پر لار اچول شوې وي پرون د کندهار لوبډلې په پایلوبه کې کندوز ته 0-2 ماتې ورکړه او د سکال سیالۍ وتلولۍ وګټله اوکراین وایي روسي ځواکونه پر ښوونځیو او روغتونونو برید کوي د اوکراین د لومړي وزیر مرستیالې ویلي دي چې روسي ځواکونو په دغه هیواد کې په ښوونځیو روغتونونو او وړکتونونو بریدونه کړي دي او تر اوسه پورې یې ګڼو ملکي وګړو ته مرګ ژوبله اړولې ده اولها سټیفاني شیانا ویلي دي چې د اوکراین پوځ له سخت مقاومت وروسته روسي ځواکونو د ملکي خلکو پر ضد عملیات پیل کړي دي او پر هیچا هم رحم نه کوي نوموړې پر روسیې تور پورې کړی دی چې د ښارونو په منځ کې پوځي تکتیکونه کاروي او په وینا یې له هوا او ځمکې د بریدونو له لارې یوې ترهګریز پلان عملي کوي هغې ویلي دي چې روسي پوځیانو پر کورونو روغتونونو وړکتونونو او ښوونځیو بریدونو ته مخه کړې ده او ملکي وګړي یې وژلي دي نوموړي څرګنده کړې ده چې اوکراني ځواکونو ګڼ روسي پوځیانو تجهیزات له منځه وړي دي خو دقیق شمېر یې نه دی یاد کړی چین یو ځل بیا له امریکا د افغانستان د مالي شتمنۍ ازادېدل غوښتي دي د چین د بهرنیو چارو وزیر وانګ یي یو ځل بیا پر امریکا غږ کړی دی چې د افغانستان مالي شتمنۍ ازاده کړي نوموړي زیاته کړې ده چې امریکا په غیر مسؤولانه توګه له افغانستان څخه ووته نه یوازې دغه هیواد بلکې ټوله سیمه یې له خطرونو سره مخ کړه او اوس یې د افغان ولس پیسې هم په خپلو بانکونو کې کنګل کړي دي چې دا غیر اصولي او د ټولو قوانینو خلاف عمل دی
هغه ویلي دي چې دا پیسې د افغانانو دي او باید بیرته افغانستان ته وګرځول شي. وانګي د چین او افغانستان پر ښو روابطو ټینګار کړی دی او له دغه هیواد سره یې د بشر دوستانه همکاریو د پراختیا خبره کړې ده. په دوها کې د افغانستان لپاره د مرستو ځانګړی صندوق څلورمه ناسته ترسره شوې ده. راپورونه وایي چې د ناستې ګډونوالو له افغانستان سره د مرستې لپاره د لارو چارو پر موندلو بحثونه کړي دي. یاد صندوق په افغانستان کې بشري وضعیت ته په اشاره ویلي چې اوسمهال افغانان له تر ټولو بد بشري وضعیت سره مخ دي او دوی به له دغه فقر ځپلي هیواد سره د مرستندویو هیوادونو او بنسټونو د ژمنو راخپلولو هڅه وکړي. راپورونه کاږي چې د ملګرو ملتونو 14 بنسټونه د دې ناستې غړیتوب لري. د یادونې ده چې ملګرو ملتونو په وار وار له اقتصادي او بشري بحران څخه د وتلو لپاره له افغانستان سره پر بیړنیو بشري مرستو ټینګار کړی دی. د کب میاشتې پر 12 او 13 نیټه د افغانستان په 3 ولایتونو کې د اورښت اټکل په دغو ولایتونو کې هرات، بادغیس، فاریاب، جوزجان، بلخ، سمنګان، فراه، سرپل، غور، روزګان، کندهار، هلمند، زابل، دایکندي، غزنی، بامیان، میدان وردګ، لوګر، پکتیا، خوست، پکتیکا، کابل، پروان، بغلان، پنجشیر، کاپیسا، ننګرهار، لغمان، نورستان، کونړ، کندوز، تخار، بدخشان او سالنګونه شامل دي. د هوا پیژندنې ادارې نن دوشنبه ویلي چې د اورښت کچه به په بېلابېلو نقاطو کې د 40 نه تر 50 میلی متره او د واورې اندازه یې په بېلابېلو نقاطو کې 40 نه تر 50 سانتي متره پورې کړې ده. د امریکا متحده ایالاتونه وایي چې له افغانستانه د ورتلو زرګونه افغان کډوالو لپاره د نورو هیوادونو همکارۍ ته اړتیا لري. رویټرز د امریکا د بهرنیو چارو وزارت د یوې سرچینې لیکلي چې د بایډن حکومت له خپلو متحدینو سره د دې موضوع په اړه په خبرو بوخت دی. له افغانستانه د امریکا له وتلو د سرپرست حکومت له راتګ راهیسې تر 150,000 ډېر افغانان له افغانستانه ایستل شوي چې له دې ډلې 50,000 یې له امریکا کې میشت شوي دي. هلمند کې ټرافیکي پیښې څلورو کسان ته مرګ ژوبله اړولې. د هلمند ولایت مسؤلین وایي چې د دغه ولایت د ګرشک ولسوالۍ اړوند د کابل هرات پر لویه لار د ترافیکي پیښې له امله دوه کسان مړه او دوه نور ټپیان شوي. د هلمند د اطلاعاتو او کلتور ریاست مرستیال ویلي چې پیښه د ګرشک ولسوالۍ درېیمې لیوا ته څیرمه د دوه موټر سایکلونو د ټکر له امله رامنځته شوې ده. دوی وایي چې په پیښه کې دوه کسان مړه شوي او دوه نور ټپیان دي. هغه زیاته کړې چې ټپیان د امنیتي ځواکونو لخوا د دې ولسوالۍ روغتون ته لیږدول شوي دي. ښایي سږ کال د حج مراسم په عادي ډول ترسره شي. د سعودي عربستان چارواکي وایي چې یاد هیواد له کرونا سره د مبارزې په برخه کې ټولنیز واټن او نور بندیزونه لرې کړل. په مسجد الحرام کې د کرونا له پیل راهیسې د لومړي ځل لپاره تېره جمعه لمونځ ترسره شو چې ډیرو خلکو پکې ګډون کړی و. په نړۍ کې ډیری خلکو د یاد اقدام هرکلی کړی دی. د دې ساعت خبرونه تر همدې ځایه و. تر بیا او نورو خبرونو ښې شېبې د الله په امان.